می بوزی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با آواز کہو لئبلغا کلام ربی دید پارا می خپل کلی لبوزی چی دا اللہ قرآن دا اللہ کلام دا اللہ احکام دا اللہ کتاب دا اغا قوم تا ورسوما ولی یرویل مکہ کی ولی نرسے خپل کلی دی ندے یرویل قریش زما خاندان فإن قریشا منعو کلام ربی قریش زمن کڑیم دا اللہ دا کلام نام قرآن تا میں قریش نپری دی دعوت لمی قریش نپری دی قریش سکی خپکی گی پا قرآن ویلو بانی غصہ ورزی دا قرآن ویلو بانی قریش ولی خپو پا دی بانی چنگ غصہ پا دی بانی غصہ پا دیو وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آیاتنا بَيِّنَاتِ کلچ دیوتا دا اللہ قرآن بیان کڑیشی قال الذین لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غیر هذا او بدلہ قرآن قریش مطالبہ کڑیوام دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا یرت چه قرآن وی دارات موایا پدی منگ لقار رازی ایتے بقرآن غیر حازا دا کتاب موایا دبلشی تعلیم راتا وکا پستی پستی خبر راتا وکا طول عمر سخت خبرے کے طول عمر مشکل خبرے کے طول عمر دا جہنم عذابون بیانے لیکن نرم خبر وکا پستی خبر وکا نعمتون رات بیان کا یو دویم او بدلو دی کی تبدیلی وکا دا زمان دا آلیہو کم بدی چی پکی دا تی لری کا ڈیلیٹی کا منسوخی کا او دا کمی چی جنت او دا خوگی خوگی خبری دی دا پکی پری دارا توایا منگ بس ماشاءاللہ وایو منگ بواواکو نن گورا معاشرہ کی اقد قریش و حالت پدی معاشرہ کی نن جوڑ دے ولی کپستی خبری کے نرم خبری کے خوگی خبری کے ناتخوانی کے نظمونوے ارسڑے ماشاءاللہ سبحان اللہ چغیو بس گڑاگانی شروع دی اب کلگا دا اللہ دا قرآن خبر دی وکڑا اگا خبر چی دا خلقو دا خواہش مطابق ندا دا معاشری مطابق ندا یروی سخت خبر وکڑا مڑا دا خود دسی دے یار دسی خبر نو بکار ولی دا خود یہود صفتمو کلبا چی پیغمبر رالے بما لا تہوا انپسهم پاگا احکامو بانی چه دیو دا خواهش نبا بالاترو دا خواهش نبا خلافو دا معاشری نبا خلافو دا دیو دا رسم و رواج نبا خلافو اس تا بیتی انکارو کمڑا ویل دا خلیوانے دے زان بیتی غٹ وگرنا زما عزت مندو دا اللہ کلام دا غاڑی خودل پکار دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی فإن قریشا منعو کلام ربی قریش زما نپری دی دا اللہ قرآن تا سوگ نشتا چی ما کلی تا بوزی زما عزت مندو آخر دا دشمنی قریش ولی کڑیوا دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مخالفت ولی کڑیو دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی نبی علیہ السلامی مجبور کو پویستلو بانی پیغمبر علیہ السلامی مجبور کو پشیعبی ابی طالب کی دری کالا مسلسل پیغمبر علیہ السلام محصورو درے کالا آسان زندگی نوا آسان جون نو زما عزت مندو درے کالا یو سڑے تا بن کی خوراک و سبن سکل و سبن معاملات بن نکاح کول بن پلولی بندا رشتہ داری بندا ولی بند کڑیوا خالص دا اللہ دا کتاب دا وجنا دا اللہ دا قرآن دا وجنا زما عزت مندو او دا آغا زمانینا تاریخ گوا دے ترنیم دی زمانے پورے چم نا خلق خلاف چی شوے دا دین خلاف چی شوے زما عزت مندو پا دی بنا شوے چی دا اللہ قرآن چا بیان کرے دے خلق مخالفت کرے چی دا اللہ حق دین چا بیان کرے خلقو چی دے پا آغا پسی خبری کری آغا تے کنزلی کری آغا پسی ردی بدی ویلی کلوی دان منی دان کئی دان کئی دان کئی دا خود دسی دے دا طول خبرے پا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسی شوی بھی پیغمبر علیہ السلام تا ویل دا جادوگر دے ویل دا چی دے کذاب دے دا اشر دے دا
ویل دا لشیء یراد دا خو څه اراده لري څه مقصد دی څه غرض دی لالچ غواړي دا غواړي دا غواړي زما عزتمندو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د لالچ نه پاک صرف د الله د رضا د فرض د الله کلام رسولو خو خلقي مخالفت وکړه ولی وکړه څه وجوا زما عزتمندو قرآن کې دوه خبرې موږ ته بیانېږي دا دعوت د قرآن دا आवाज د قرآن دی آیاتونه مم دغه لستلیو الله وی والذی نجتنب الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الی الله دا مقصد زندگی دا دارا ته بیانېږي د ژوند مقصد د ژوند مقصد څه دی یو الله منل یو د الله بندگی کول د مخلوق د بندګۍ نه ځان ساتل دا د ژوند مقصد دی وانابوا الی الله دا د هر مسلمان د زندګۍ مقصد دی چې وانابوا الی الله ټول خلق الله تعالی وګرځي ټول خلق د الله سره تعلق جوړ شي ټول خلق د الله سره رابطه جوړ شي او الله هم د قوای ففروا الى الله منډکای الله تا ور منډکای وانيبوا الى ربكم الله وی رب ته منډکای رب ته ور وګرځي زما عزتمند دا आवाज د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا आवाज د دې علماو دی چې د رب سره خپل تعلق جوړ کا د رب سره دارنګ رابطه جوړه کا رابطه په څه باندې جوړه کا مقصد د زندګۍ د الله سره تعلق جوړول دي دا دې کې صرف نه دی چې اجتنبوا الطاغوت یعبدوها ډیر تفصیل دی مخکې تاسو د علماونه د طاغوت معنی مو اوریدا چې د الله د ذات نه غیر چې د چا عبادت کیږي کاغه مړې دی کاغه ژوند دی کاغه د دنیا چیز دی کاغه مال دی که دولت دی که عہده ده چې دغه عبادت کیږي دا طاغوت دی دارنګ د طاغوت د بندګۍ نه ځان ساتل او د الله بندگی کول دا د انسان د ژوند مقصد دی اوس عبادت څه دی ورونو عبادت صرف دا نه دی چې ما او تا منځ کو د الله د فارا ما او تا روزه نیسو د الله د فارا او دارنګي حج دی او زکات دی زمنګ په نظر کې عبادت دا دی زما عزتمند عبادت خپل ټوله زندگی د الله د فارا جوړول دي امام ماتوریدی وی رحمه الله عبادت معنی دا ده جعل العبد کلیته لله بند خپل ټول هر څه د الله د فارا کی سار څه د الله د فارا عقیده د الله د فارا عمل د الله د فارا خبره د الله د فارا ګرځیدل د الله د فارا قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين اے پیغمبر دے خلق تو آیا زما عبادات بدنی زما عبادات مالی زما ټول زندگی زما ټول مرګ با زما مرګم د الله د فار دے خپل ټول ژوند د الله د فار جوړول دي زما عزت مندو دا عبادت دے مونږ چې په جمعات کی مونږ د عبادت په ځای کی چې بار په کور کی مونږ عبادت خو نشته دی رونو سملا دارنگی پا طریقہ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت دے دارنگی پاسیدل پا طریقہ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت دے دا اللہ دا فارا خبر کول عمل کول صلح کول روغ کول دعوت چلول ټول للہ دا با دا اللہ دا فارا کے دا ټول دا زما استاد جون مقصد دے وزا جون مقصد دا مقصدی زندگی دا دویم زما عزتمند قرآن کی منگتا دویم مسئلہ ذکر کئی فکری زندگی الذین یتبعون اللہ وی اغا کسان چی اغا یستمعون القول فیتبعون احسنه چی قرآن اوری او دارنگی دا قرآن پر طریقہ کار روان دے زما استاد جون طرز اللہ موتا تا خودلے دے اگر قرآن دے او دا قرآن تشریح دا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقوال اعمال افعال تقریرات دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طول زندگی زما عزت مندو دا زما استاد فارا دا جون دا تیرولو طریقہ کار دے او دا زان لدانو
الله نور زینو کی ذکر کړي کله الله وی فعلم انه لا اله الا الله دا مقصدی زندگی دا کله الله وی محمد رسول الله دا طرز زندگی دا دا زی په زی الله قران کې ما او ته خودلی زما استاد جون مقصد ورونو حاصل دا شو زما د خبرو د جون مقصدم څه دی د جون مقصدم دا دی چې زما استاد هر څه د الله د فارشي او د الله د فار بکلی چې زما استاد طریقه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د پیغمبر علیه السلام په طریقه باندې خپل ځان جوړ کو سیرت د پیغمبر علیه السلام د طریقې مطابق صورت شکل د پیغمبر علیه السلام د طریقې مطابق خبرې د نبی علیه السلام د طریقې مطابق اعمال د نبی علیہ السلام د خودل شوی طریقې مطابق زما عزتمندو زما استا مړې زما استا ژوندې زما استا غم خادي واده سنت بازار کور سفر حضر دا ټول به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت تابع وي دا ما او ته الله قران کې خودلې دي زما عزتمندو علما دي خبرې وکي بیانونه وکي منګ او تاسو لا خپل مقصدی زندگی پیژاندل پکار دی او دارنګ د نن عزم کول پکار دی چې ټول ژوند بدنن نرستا د الله د فار تیرو ما او تا د فار طرز زندگی پیژاندل پکار دی چې طریقه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا پاغه باندې به زندگی تیرو د کفر نزان ساتل د شرک نزان ساتل د بدعات نزان ساتل د رسمونو رواجونو معاشره فاکول دا د پیغمبر علی السلام میشنو دا زمنګ میشن دی او ان شاء الله تر قیامت او تر مرګ پورې با زمنګ دا میشن امت ته به موږ دغه आवाज لګو کما आवाज چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لګولې دی الله رب العالمین دی زمنګ استاد دا ویل اوریدل په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي او الله رب العالمین دی دا مرکز د قران همیشه د فارشاد آباد او سادي الله دې ظاهرم آباد کی چته نشته دارنگی اللہ دے ظاہرم آباد کی او اللہ رب العالمین دے باطنم آباد کی سنچمخ کے آبادو 24 گھنٹے دیگے دا قرآن آواز دا قرآن دعوت دا قرآن صداوہ اللہ رب العالمین دے دا مرکز خصوصا او ټول مراکز د دین اغا عموما پا قرآن و سنت بانے آباد ساتی او اللہ دے زمان معاشرہ پا قرآن و سنت بانے خیستا و منور کی او اللہ رب العالمین دے زمنګ استاد د پاره د اناستا د خیر ذریعہ وګرځي صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد